بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصولك بالمبحث وإعجاز القرآن. إعجاز القرآن مقصد دی مبحث دی ادا چې قران حکیم د نبی علیہ السلام معجزه دی مقصد دی په الفاظ دیګر قران حکیم د الله کلام دی او د پیغمبر علیہ السلام خپل جوړ شوی نه دی. نبی علیہ السلام نبی بر حق دی، دا کلام دا خپل نه دي، ځان نه دي جوړ کړی. چې دعوه د پیغمبره دروغي او د خپل خبرې وي او الله ته منسوب کړي، لکه څنګه چې مثال بدر کوم دروغ پیغمبر مرزا قادیانی خپل خبرې کوي او دا واحد. نو دا اعجاز د قران مقصد دا دی چې دا قران شریف دا اعجاز د قران مقصد دا دی چې نبی علیہ السلام دروغجن پیغمبر نه دی، دا د هغه خپل خبرې نه دی. دروغجن پیغمبر نه دی، قرآن د هغه خپل خبرې نه دی چې الله ته منسوب کړي، بلکې نبی بر حق دی. او چې دی وایي چې دا قرآن د الله کلام دی، رښتیا و دا د الله کلام دی. ولې د الله کلام دی؟ د رسول الله نه دی، دا کلام معجز دی. دا بنده کلام معجز نه شي واقع کېدی، بندک هر څومره فصیح او بلیغ شي بنده، او دی هر څومره د فصاحت او بلاغت نه ډک کلام د خولې نه وباسي، د هغې مثل جوړېدی شي. او د کلام د الله چې بیا معجزه ده، نو د معجزې مثال نه شي جوړېدلی. یو خبره دلته ذهن کې لږه واچوه، یو خارجي خبره. معجزه څه ته وایي؟ د معجزې او د دنیا د دې عجایبات او د سحر په منځ کې څه فرق دی؟ دا ضروري نقطه ده. معجزه خو دې ته وایي چې د پیغمبر نه داسې یو کار صادر شي، یا د پیغمبر په مخ کې د هغه په خواهش یو کار صادر شي. لازمه نه ده چې د پیغمبر نه صادري، یا د پیغمبر نه صادر شي، یا د پیغمبر په مخ کې داغه په خواهش یو کار صادر شي. کوم کار؟ چې هغه عقل مستحیل او محال کړ، عقل بعید کړ، او عادت نام بعید وي، عادت محال غني. دواړه خبر یو ځای کړ، چې عقل او عادت دواړه ورته محال وي، بعید عن العقل والعادت وي. یا پیغمبر نه صادر شي، دا پیغمبر نه په خپل صدور راشي، یا دا پیغمبر په مخ کې دا هغه دا تقویت لپاره دا هغه د خواهش مطابق صادر شي. لکه مثال بدل کوم، د نبی علیہ السلام د ګوتو مبارک نو به بدل دا هغه معجزه ده چې صدور د نبی له وشو، دا هغه معجزه ده چې صدور چا نه وشو؟ د نبی نه وشو. یا لکه حضرت موسی علیہ السلام با لاس ترخ کیوں نہیں ہوا او چرو بے وستاری دا برانا خطل ہے، دا اعمو جی در کی صدور چاہ نو شو؟ نبی نو شو. دا صدور دا نبی بیا عام دے، دا دا ذات نو شی، یا دا دا پا وجہ دا بلشی نو شی. دا کہ موسیٰ علیہ السلام با کونٹے اور دولا دا ہم گویا کہ بالواسطہ صدور دا پیغمبر نو شو، دا کونٹے اور دولا بالواسطہ، یا کانی دا کونٹے اور دولا او عبت روانے شوی، دا ہم بالواسطہ چاہ نو صدور شو پیغمبر نو. او غدرین قسم مثال دل درکم کہ دا پیغمبر پا خواہش نا دا پیغمبر نا بزاد اوشی نا بالواسط اوشی. لکن نبی علیہ السلام فرمائی وی غوامی اولی دل یو سلی پی کار کاو نو غوامر تاوی ما خولختو للحراست دی زخو دی دا پارا نیم پیدا یو سلی پی بار اوڑو نو اور توی ما خلقتو نو خودی دا پارا نیم پیدا بل خلقتو للحراست دی نو خودی دا پیدا پیتا با باز بکوش دی. رس گورا دو دا پیغمبر دا ذات نا نیسا دی
نه بذات او نه بالواسطه خود پیغمبر د پیغمبره د تقویت لپاره صدور راغې داغه د خواهش مطابق صدور راغې ضروري وی امنت به و ابو بکر و عمر رواه البخاری زمان پر ایمان دے تقرنگے ذئب شرما خبر ہے کہ شرما خبر ہے کہ رسول اللہ مبارک رحمت کے با بخاری کشتا رسول اللہ مبارک فوراً وی آمنت به و ابو بکر و عمر دا حضرت ابو بکر و دا عمر مناقب کی امام بخاری روڑے دے دا وی دا ایمان دا تقویت تپارا کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا ابو بکر و دا عمر پر ایمان دمر اعتمادو کہ پا دے مقاما ہما اوی پا دے مقنو موجود او دا سر مر گرے کرد نو سمے وی تاسو توسو کہ دا پیغمبر نو صدور راشی بزار لگا لاس نا را خطل بالواسطا لگا توعام کی اوگو کے یا کولتے وغیرہ کے دا برکات پیدا کی دل او یا دا پیغمبر دا خواہش یا دا غد تقویت دا پارا صدور اوشی لگا دا غی مثال مدر کو ایتا موجودہ بھی لکی موجودہ دا پیغمبر دلیل دا قانون دے معجزه ده پیغمبر ده پیغمبره دلیلی خواه اس یو نقطه تاسو تخارجی ویم چونکه نبوت داسی او شیره چه عقل لرپاقی که دخل نشتا نبوت بالکل پا عقل نمالو میگی گورا بعد سیز ده امیرک نجور استحقاق چه وطاوی مهرک سمانا استحقاق ده یو شیده پارا ترجیح استحقاق ده استحقاق ده پارا اقلی وجهی دل تتولي مستحق دا دوري التفسير دا كتا فنون ويلي دا دوري ولي مستحق تا فنون سر دا ولي دوري ويلي تا مستحق دا ديوال جوڑا ولو ولي دا قسم دزد دا بولا اقلي خبر دي تولي نبوت دا استحقاق دا پارا اقل استخل نشتا استخل نشتا نبي ولي جوڑا دا قوم مشر دي غلط اشواء نبي ولي جوڑا خل دي غلط اشواء نبی ولی جونوں دا فلان کی قوم سر تعلق دے خبر غلط دا نبی ولی جونوں بچی دیر دی خبر غلط دا نبی ولی جونوں لاسنو کسر در لری خبر غلط دا نبی ولی جونوں اللہ یعلم حیث یجعل رسالته اللہ یعلم حیث یجعل رسالته بس قال اللہ پا علم موقوف دا نقل بان موقوف دا دیکھیں اقل را مجالی نیست نبوة بالکل دغه دغه خو ابو جهل خطا کیږي چې په پیغمبر ایمان نه وروړي دا اقل نه کار لري چې دا قوم مشر زو باندې د پیغمبر ایمان وشو دغه د ابو لهب خطا کیږي چې طرف یې دی ما پر هم دی ما جربو مشر هم دی دا د نبوت ملو شو اقل جنګي دغه ته خو ابو خطا کیږي چې د قبایل او مشر ما سره دا د نبوت ملو شو دغه ته خو طائف سرداران عبد یالیل وغیرہ خطا کیږي چې مشران نه غيو یتی یتیم دی مخ یتی یتیمانان نیو ور اقل یو جنگاو خطا شو او حضرت ابو بکر حضرت عمر عبداللہ بن مسعود عثمان اقل اون جنگاو اگی اقل اون جنگاو بس دی پیغمبر تک شو البدا کله لس سودار ازی دلیل خایا ابو بکر دلیل مونا وخت ابو بکر دلیل مونا وخت بعد وخت دی دلیل خایا لکه ترمذی کتاب العلم کی حدیث کی باندې سیرالی او دا نبی رے کتاب العلم کی ندے رسط موجداتو کی دے بانڈی سیر آگئے او نبی رے سلام تاوی دعوت دا ایمان ورکو اما دلیلو کا دلیل دسا دے رسول اللہ مبارک کو فرمائے لکنا لیکن دمونے منچک تے شارو کو زمین کی تراشی بیا شارو کم واپس پل دے تلار شی وہ بمانے بیا منچک را گئے زمین کی تا واپس دار بانڈی سی مسلمان شو حاصل دا مسئلے سے شو نبوت عقلی شے ندے نبوت سے شے نقلی الله يعلم حيث يجعل رسالته دليل بسي اب ہم نقلی بے عقلی بے نبوت کی عقل دخل نشتا دلیل کی مقل دخل نشتا دعوه مضبوط دلیل مضبوط دعوه نقلی دلیل نقلی دعوه من اللہ دا نبوت تو ولی پیغمبر اس پتہ نشتا اللہ را کرے سمے رکھتے سے ترجیح دا اس پتہ نشتا سے استحقاق اس پتہ نشتا دا نور خبر ہے کہ پیغمبر مبارک عقل مند و کولے دا ټول استشهادات دي دا ټول سری دلائل دي استشهادات دي دا استحقاق نه دي استحقاق به الله علم سره تعلق لري نو نبوت دا د الله په علم موقوف دلیل دا الله په علم موقوف معجزه اس نو عقل پکې کار نه کوي
الله غواري صدور راشي الله نو غواري صدور نتي خير خلاص دي وجنا شرع قائد دي كلي دي كنا قائد كتابنا شيء معجزة ده پیغمبر اختياري ني معجزة ده پیغمبر پہ اختیار کی بالکل نہیں ده غير اختياري شيء الله غواري صدور بوشي الله نو غواري نكي دري دري روزي لوگي تيري کی پر رسول الله مبارك تو عام کی برکت نہ رہے او په یو موخه راځي باقی ده راځي یو موقع باندې لږې اوبه دي ډېرې زیاتې شوې صحابه اودسونه وکړل بله موقع باندې اوبه نه ډېرېږي ته یې هم نازلېږي او قرآن کې اشاره ده که چې کله د مکې کافرانو فرمایشي معجزې غوښتې فرمایشي او نبی علیه السلام هم مطالبه وکړه نو الله څه وي سخت وعید راغی آیت رانه هېر شو مفهوم به وکړي نفقا في الارض او سلما في السماء کوم ځای کې ده ان كان كبر عليك اعراضهم وربسيشا فان استطعت ان تبتغي نفقا في الارض او سلما في السماء فتاتيهم بآية ولو شاء الله برمان الاخوه ما منظورين معجزه للبيغمبر اختيار كنا الله غوري صدور کی گئے لونا غوري نکی مدعا و دعوة دا بندہ پہ اختیار کے ندا چی مالا پیغمبری راکا زمستحقی دعوة دا پیغمبر اختیاری ندا مالا پیغمبری راکا مستحقی نو چی دعوة دا پیغمبر اختیاری نشوا درجول اختیاری نشوا نو دلیل کم دین اختیاری شو دعوة عقلی دا عقلی ندا نقلی دا نو دلیلم نقلی شو دا شوا شو سوال برا دی چی ارکل اختیاری ندے نو بال دې رو کې خو مونږ ته اختیار معلومیږي لکه دغلته باندې چې ته وایې په اشاره وکړم دې په جوړي غونچه ته لاندې راشه او بیا ویل چې لاړ شه دې نه څه معلومیږي اختیار معلومیږي دې یا موسی علیه السلام هلته کې کونډه غورځوله اختیار دې کنه اختیار معلوم شو یا عیسی علیه السلام مړی ته وایې قم باذن الله اختیار خو راغی یا رسول الله مبارک شکایت او بو شو ویل کې مونږ راوړو چلگی روڑا دی مدی پکی کی خود دی او اوبا من تحت اسوابعی ہی پھر کی دلی یو نبتا خارجی در طویم اسی ذہن کی واچے بھی لیکی ما وی دا پیغمبر مبارک در گتو نوبا بے دی خطا خبر دخان نویت کی نشتا دا پیغمبر مبارک در گروتو نوبا بے دی خطا خبر دخان نویت کی نشتا من تحت اسوابعی ہی کم نینا واتلی پتا نشتا گتی چینی نوی چوبا دی واتے گتی چینی نوی اگر ابو کی برکت پیدا کی دو وجی دا برکت دا صحابی خو مبارک ہو نگوتو نواتی نکا چینو گوندے نگروتو نواتی نکا چینو گوندے ما فی روایت دیم ما یو روایت کی رشتہ برکت دا لاس مبارک دا وجی نوگو کی پیدا شو دا سی معلومی دلی لکا چینی دی گوتو دا میان نرافت کی گی دا سی معلومی دلی من تحت اسوابعی من بین اسوابعی دا فضر ازی من الاسابع یا دا پیغمبر من یده لفظ حدیث روایت کی نشتا دا یو جمله معترض زوا بہر کیف حاصل دا مسئلے سے شو چی معجزہ دا پیغمبر اختیار کے ندا نو دی بعضی امور نو اختیار معلومی گی نا اختیار نشتا دا اللہ القو کی زلطا اللہ سو کی آنن القو کی جدا سیوکا نو اگا فوراً او کی او دا پیغمبر او دا اللہ پر کی خوڑر مضبوط ربط دے او اللہ القاخ بسیطا دمر بسیطا دا چاہے گا جوز اللہ تجزام نہ قبل ہے دمر بسیطا دا یو ما آن سر تعبیر ممکن خدا ساتھ رہے پھام دا پا رکھو حقیقت کی تعبیر بالآن ممکن نہ دے آنی تعبیر ممکن نہ دے پورا القاخ لطا و شلا و پر ان دا غیر مثال ما دا لدر نکو کہ درب ناری جنو خلق مندی نکی فورا زرد القار آلا کہ خطر روزا نو کتا تا دووی دربو شو خطر رالا چل کے دو والا دے او باروزا نو ممکن نا چی تتر سو دا خبر اور وزیر چت پہ غزے دے دی اللہ فوراً ایک قابل چی تا تا کئی نو پیغامر تا بسنگے نا کئی حاصل دا مسئلے سے شو ادا چی دا اختیاری ممتد بار نا معلومی گی اختیار نشتا اللہ دلت القو کی پیغامر مسود ہو دیشی باہر کیفا معجزہ پیغمبر دا پیغمبر دلیل شو اس دا معجزے دا دنیا دا عجائبات دنیا عجائبات سو چیدے دا جس چیدے راکٹ چیدے او دا بلا دا بلا دا
دنیا عجائبہ تہو یو ناشنا شیرے لکا تہو دیر ناشنا شیرے کہ ال تک کانو تسبیحات بے رسول اللہ مبارک پلاس کے کانو تسبیح بے سبحان اللہ سبحان اللہ موجود شوا ندا خم سبحان اللہ رو ندا غیر نزیر کے خبر کے داولی موجود نشوا اولی موجود دا یا کہ رسول اللہ مبارک دکو تو نوبے بید الموجودی دلتا خو جادو گرم دا لاسب نوبے بے بلا رتلم دیر مدوانا مخی خبر را دی مدرسہ کی تالیب ہوما سیکل باندیت لم دی گل میں لکی سلی را ولارو او خلق دی گیر تیپی رتاو دی لوٹے را واقش دا لوٹا دا سیلا اوڑے کلا بی دیکی او بشتا گورے ہوتا بی نشتا پس الک لیور کلا دیکی لاسو وہا لاسی وہا بی لاسی لن شوی نا یو بل الکی بی دوی دی مافی اگر یو خطرناک کارو دا خطرناک خبرنکو کبھی کم یو بل الکی راو خلق اقبل مار گرے وکا پردیو اگر بل الک تے لوٹو نیوا دا خطرناک تکی بپرید خو یو زیکی ورطا لوٹو نیوا یو زیکی ورطا لوٹو نیوا او دا ہینڈ پمپ شلی وحی کنا وحی تلاس نہیں دیو لدہ سی وحا لوٹی نو ببید لوٹے ورطا ہونی والا نو لوٹا او جی لوٹے اگر پور وجود پور پی وسکلا جو مخصوص دے کی ورطا پی وسکلا جی مخصوص دے کی ورطا لوٹا پی وسکلا لا سی دا سی والا وحا لگ ہینڈ پمپ جی وحی او ببید خدا آیا پاکتا او بدا کم دے نا جو سنگ او بید دا زا اگر یادوں چیز اما مشاہدات دی تک کدی شتا سو مزی ساہران مشاہدات لی دلی چالا پخلی مندل بل فون وشی شیخ وڑا یا اسکول کی امم اسکول کی سبق بے جو جادو گر را دے اگر سر یو گتما وا یا والا کلیور پیدا گتما ہو نیسو اگر گتما ہو نی بلا وی جیب کی واجیب کی واجیب ویلاس پی کدھر رکھا دینا نیسو نمبر رکھے گردی دا خپل جادو ماغوی ایک کوبی آخا لیتا ویلا کدھا گتما چی اگر جیب گتما ہو نیشتا ایمال اخبالا گتما را کا اخوی نیشتا خدا ہے گتما سے شوا نو دمم پس تورانزو سکول ہائی سکول کی نارنجانو بوٹی او سمجھتا دیو لے تیو شو نارنجو شو عام دا سکول اسٹوڈنٹ تے وی یا گلا نارنج رو شو کو چال را والے چالی پمیندی مگر کوتا دے کی پرتا اس کو سر سو کم اس کا دا بالا دا وہ کہ جے پیغمبر مودا میں موجود دا اس بس کم کہ دا بالا دا وہ کہ جے پیغمبر نام موجود دا دیر زیاد مثالوں ندی زما مخ کی مال کرا گشتے مال کا مال کا او اغا مال کا چیز نہ اغا خلی تا چوری چینی دی جوڑ چھوی پا اور گردی پا اور دبا دیر وافز اور بل کی پی گردی کہ ابراہیم علیہ السلام موجود دا وچے اور بردن و سلامن دینو ماتا ہم بردن سلام دی دعوی دا پیغمبر ایک دیسا بکی کہ دادا ما موجود دا نو باید چیتا پا دی پویشی کہ موجود دا دنیا عجائبات او سحر کی سفر آتے ہیں چیتا پر باید پویشی یاد و سادت بس لن تاسو کو یوم انشاءاللہ دا معجزے اسباب نشتا بالکل نشتا دا معجزے اسباب بالکل نشتا نما دی اسباب شتا و نغیر مادی دا غیر نسبت اللہ سر معجزہ چی پکم ہو اسباب ہو دا بدا کتو نبیگی اس اسباب نگی داغی اسباب لطیف دی دا سبا ہوئے ما اللہ سر دی اسباب نلری بدا لنڈا ہوا ہے معجزہ اس قسم اسباب نلری داغی ربط اللہ سر دی معجزہ اس قسم اسباب نلری داغی ربط اللہ سر دی دا دنیا عجائبات و سحر اسباب ہوا اسباب لری دا دنیا عجائبات سلری اسباب لری اب اسباب کی گئی دلیل سے دلیل دا دے چی سحر او دا دنیا عجائبات پدی کہ استادی شاگردی چلے گی موجودہ کی نہ چلے گی استادی شاگردی پا اغشی کی چلے گی چی کم زوات و اسباب کی لکہ دا تاتا بے مالکہ دا موبیل چل مال راجنو تاتا ہم کھولے شاں راشا کنا موبیل دا سے جوڑی گی پردی در تو خیم اخیم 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 تو موبیل ہوگی بام سنگ جوڑی گی وریو عجائب شیدی نو اگر چل میں تاتا خو تیم جوڑو لیش جز ما جوڑ کو اگر چل میں تاتا خو پردی ہو دیکا تم جز جوڑو لیش وہ یہ گئی پا دی خبر ہو دا ما یہ دنیا یو عجیبہ کا دیر ناشنا کا چی اگر بالکل ناشنا کا ہے او عجائبات دا دنیا ایجادات دا دنیا استاذی شاگردی چلے گی پا دی
دا استاد شاگرد دی ولی چلی گی استاد بشاگرد تا سخائی اسباب دا سبب دا سبب دا سبب دا سبب اختیار کا دا یو دے کا چی بجوری او ساخر شاگردان لری کنن لری وایا لری کر اسباب او دو دا چل کوا دا چل کوا نوچی دا زش کم چار پخنے مندم تا بم دا مندل جش آج آئے بار دا دنیا او صحر دیکی استادی شاگرد چلی گی استاد شاگرد تو خی شاگرد اگا اسباب استعمال کیا گا مغاکار کو لیش استاد شاگرد تو خی ندی ساہر و شاگرد ام ساہر دے اگا مغا چل دکی او پا معجزہ کی استادی شاگرد دی نچلی گی سلیمان علیہ السلام معجزہ دا سویتا منتقل نشوا دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ حارون علیہ السلام تا منتقل نشوا دا رسول اللہ مبارک معجزہ حضرت ابو بکر تا منتقل نشوا استاد شاگرد نہ چلی گیا ہے ولی نہ چلی گی اسباب نشتا کا اسباب ہو بیا با سلیمان علیہ السلام اغا اسباب دوی دخولی موسیٰ علیہ السلام با اغا اسباب حارون علیہ السلام دخولی اخو ناشنا کار دے فیدہ دور کے اسباب لرل برس بیا با دا اختیاری بھی غیر اختیاری بنا بھی دا کسی غیر اختیاری دے دا دوی ما خبر اکوا موجودہ اسباب نلری ولی استاد شاگردی پکے چلے گی دی دوالو کا اسباب شتا کہ اسباب تے پدی کی استاد شاگرد دی چلے گی ولی استاد شاگرد تا اسباب ہو گئی کہ دے اسباب استعمال کا نتیجہ بدا سے مرتب شی موبائل میں جوشی ادے اسباب استعمال کا نتیجہ بدا سے مرتب شی لاس پڑا کہ لوٹا کہ وہ پیدا کی گی موجودہ کے استاد شاگرد دینے چلے گی نمبر 1 دیم فرق ہے سر دیم دا دیم دا چی پدی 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 کے سمے ہوئے پدی عجائبات او پسے ہر کے اختیاری دی موجودہ کمالا دا ولی اختیاری دی اسباب لے اسباب نما پلاس کری کلم کی بم جوڑوں جوڑو لیشن اسباب نما پلاس کری کلم کی موبیل جوڑوں ماہر دا موبیل جوڑو لیشن اسباب نما پلاس کری کلم کی بم جوڑوں جوڑو لیشن مسئلہ موجودہ دا پیغمبر اختیار کے اسباب ندی کنا یو وقت ناری تیری کی بل وقت توان کی برکت پیدا کی یو وقت یو بنیشتا تیار موئی بل وقت یو برا دنیا پی گی پا خبر کو یہ گئے یو وقت کے دا مکین مدینے دا چی سفر کئی پا سمرا تکلیف ہو دی سمرا تکلیف سمرا یارا دا اور بل وقت کے چی اللہ قواری پسی کنڈورو کی بیت المقدس ترسی و پسی کنڈورو کی سماوات ترسی اسباب نشتا کن کا اسباب اختیار کے وی تو جی دا مکی پا زندگی ہے کہ پلک سات کی بیت المقدس تا او یخزتن یخزتن او سماوات تر سے دے نو بیا ای غم دسو مکین مدینے تو بلسات تر سے دے خیر اللہ پوچھے پا خبرا پری خبرو نہ سے دے دا معجزے اسباب نشتا بس نسبت اللہ سر اس سبب نشتا او دی دوارو کے اسباب شتا ولی اگر کی استادی شاگرد نے چلے گی کا اسباب ہوئی بیا پک چلے دا دی کہ استادی شاگرد نے چلے گی اگر اختیاری نہ دا سے چلے اختیاری اسباب شتا او دی دوارو کی خبر میں سے فرق نہیں دا عجائبات و اسباب چی دی دا مادی ظاہر دی دا عجائبات و اسباب سے دی مادی ظاہر پیچ کس برا والے پردے بدلتا ہوں کوئی موبیل بدل سے جوڑا ہے اسباب با آلات برا والے دا جس پردے با جوڑے کے بے با پیٹ کے جس میں جوڑے گی پیٹرول با واچے انجن با پکے واچے عجائبات او دا سحر اسباب شتا خو خفی دی غیر مادی ددی اسباب مادی داغے اسباب غیر مادی ددی اسباب ظاہر داغے اسباب لطیف بس دا معجز دا, دا, دا سحر دا سحر اسباب او دا عجائبات و اسباب سفرق شو دا عجائبات و اسباب مادی دے مسوے ظاہر دا سحر اسباب غیر مادی لطیف غیر ظاہر خبر و ذہن دبرے وتا اس بل سوال لراشا کہ چرتے بولو اس بخبر آسان ہے کہ چرتے دا کم بلا چے لوٹا کے پیدا کئی دیوی دا پیغمبر اندام موجود دا دا پیغمبر اندام سرا موجود دا یا یو ساحر ہوئی دا پیغمبر اندام سرا شل کسب تردیدو کی چی خر بچی بیا خوستا استادم پیغمبر دا کر رغم کو بیا خود آگا استادم پیغمبر دا کر رغم کو بیا خو استاد وی چې چاته چل خیر اغم پیغمبر وو دا چل خو اغم کو دا دعوت شکو دی سل کا سبیرت کی سل کا سبیرت کی
په اور کې کم ګرځي کله چې دا خدما معجزه ده دا خدما معجزه ده نو بل برپا بسی بل سړی اجر شاه خر بچي ازستانه غټ اور باندې ګرځي دي دا معجزه نه ده لکه څنګه چې د موسی علی السلام په معجزه فرعون د سحر ګمان وکړ نو مقابله کې ورسره راوستل ساحران راوستل ګوره هغه ساحران د موسی علی السلام د معجزه رد وکړ نه نو که سحر رد به کړی به کې نه وکړ دا معجزه رد نشي کېږي او د سحر رد کېږي چې لکه دعوه نشي کولی د سحر او د عجایباتو رد ممکن دی ایریږي چې بابا ما څوک سوال وکړي چې دا خو غیر متناهي پیغمبران شو یو بل نه چل بزده پی او ممکن نه چې مسلمان نه پاسي چې چې مسلمان او په مې اعتراض وکړي چې دا چل خو ما نه پاسي دا چل خو ما مستاز نه زده کړی سپېره بچي ته څنګه پیغمبرې بیا خو بچې دم د پیغمبرې دعوه وکړه رد قبلی سحر عجایبات رد قبلی اسباب اختیاری دي معجزه رد نه قبلی اسباب غیر اختیاری دي زکات دعوه کو نشي نه شي خبر باندې پوه شو اوس براش خپل مقصد لا دا خو د معجزې سحر او د دنیا د عجایباتو په منځ کې فرق پیدا کاوه اوس قران معجزه ده ولی د معجزې معجزه اعجز يعجز اعجازا عاجز كون کی توای کل مخلوق عاجز کړي د امتحان نه مثال کل مخلوق عاجز کړي د امتحان د مثال ولی اسباب نه لري چې څوک استعمال کوي هغه چلو کی استاد شاګرد دین لري چې څوک هغه سي استعمال وکي او ورپسې بل نورم لار شو اختیار کې نه ده پای اختیار کې نه ده اختیار کې نه ده اوس بلک مخ کې نورم لار شو دا خارق للعاده او دا مستحيل العقل کده پیغمبر نه صادر شو سبو ته ویل کېږي معجزه او کده یو نیک انسان نه صادر شي بیا و ده سوي کرامت او تا په شریعت قائد کې ویلي چې کرامت د ولی معجزه ده په حق ده پیغمبر دلته بیا سوال لدی که ولی وایي چې دا ما معجزه ده بیا څه کوي دلته دبل سوال ده د ولی نه چې کوم صدور د کرامت راغی او ولی دعوه کوي چې پیغمبر اندامې معجزه ده زوس د سحر هغه خورت کیږي بل ساحر به هغه اسباب استعمال کړي رد به کی ولا د عجایبات هغه خورت کیږي بل سړی به پاسې سیاستدان اب اورل کی زمدا کار کولی شي لیکن د ولی دا په سره تکاو ولی دعوه وکړه چې دا د ما معجزه ده او د پیغمبرې دا خو کرامت دی د دې خو مسبب الله سره بیا به څه کیږي جواب واضح دی که دی ولی دعوه وکړه چې د پیغمبر او دا مې معجزه ده بیا به صدور نه کیږي بیا به صدور نه کیږي صدور خو الله کیږي چې دی ولی دی او که دی مدعی د نبوت شو دا کوشو د نبوت غلې وکړه دا کوشو کافر شو مرتد شو بیا صدور د کرامت کم نه کیږي خبر اوره سیدلې نو ولی دا دعوه نشي کولی چې د پیغمبر او دا کرامت زما موجوده ده ولی نشي کولی چا به سي بیا به صدور نه کیږي خطا یا مرتد شو لا صدور خطا صدور به نه کیږي ولی ځکه اختیار کې دا شی نه دی الله سره نسبت دی نو چې دا غلطي وکړه او لارې نه دی بدل شو الله به صدور نه کیږي اوس برا شو دی لا چې قران حکیم معجزه ده ولی معجزه ده دا اعجاز دیری وجه دی دا اعجاز دیری وجه دی یو وجه سرا ورے یو خارجی نظیر دا دخیم کتاس لوگ پیش ہے دا اللہ مصنوعات تا ہو رہے نور تا ہو رہے سپومے تا ہو اور بسے لگ لان دے لارشو کوٹی تا ہو رہا لگ بنور ہم لارشو یو را کوٹی گندی معمولی گندی دا گلاب پانی تا ہو رہا او دا بندہ مصنوعات تا ہو رہا بندہ کا چول طاقتون مستجمع کی دا الله د مصنوعات په شان مصنوع جوړول شي دا الله د نور په شان نور به جوړ نه کی دا الله د کومه په شان کومه به جوړ نه کی دا الله پاک د ماشي په شان ماشي به جوړ نه کی دا الله پاک د ګلاب د پانه په شان پانه به جوړ نه کی دی به جوړ کی واغه سي لطافت به ني هغه سي بوي به پکې نه هغه سي به پکې نه چې هر کله په ظاهري مصنوعاتو کې دا الله د مصنوع مقابله نشي کېدی نو په کلام الله کې بدل الله دا کلام مقابله د کوم نه شي ظاهري مصنوعاتو کې مقابله ممکن نه ده اوس په لچاونه کلی شو روبوټ جوړ کړو روبوټ
د انسان په شکل کې څه جوړ کو روبوټ جوړ کو روبوټ انسان نه دی ډیر کمالات چې کوم په انسان کې دي قسم دې کوم روبوټ کې نه پیدا شي خو دا کمپیوټر په ذریعہ باندې دې ترلی وای او استاد په لاس کې دي دا څه ورمنډ ورکې دا څه ورمنډ ورکې او دا څه منډ ورکې لکه ماشوم کې غشي جوړ کې ریموټ کنټرول سره دی او نظر دی دا څه منډ وی دا څه منډ وی انسان کې الله تعالی کوم اوصاف جمیله پیدا کړی دي دې کوم متحرک بل اراده دي او دا کوم عقل دی او دا کوم شعور دی او دا کوم لاسونه دی او دا کوم خپي دي لکه مخکې دلته رب العالمین کې لیک بیان وکړم ان شاء الله ولې روبوټ موبوټ هغه څه کوي بهر کې حاصل د مسلې څه شو کله الله د مصنوعات مثال نشي جوړې دي د الله د کلام مثال نشي جوړې دي اوس بل مخکې راځه د قران د اعجاز یو څو وجوهات یو طويل کېږي اعجاز بلاغي اعجاز بلاغي قران کې چې کوم بلاغت دی د انسان په کلام کې نشي بلاغت نشي کېږي قران کې چې کوم بلاغت دی د توسن تفسیر سورۃ الفاتحه ان شاء الله العزیز به تاسو به د سورۃ الفاتحه په فصاحت او بلاغت کوئ شي او پرون تاسو ته معنا کې د ټول قران مزامین دا پټې نه هم دي سورته د ټول قران مزامین له مستمع دي د انسان کلام به څه کیږي او پرون چې تاسو ته ما سورته فاتحه کې خلاصې وي د انسان کلام د څه کیږي شي کېږي کوم فصاحت او بلاغت چې د قران دی قسم په خدای کې دا څه شي ولی الله چیلنج ورکړي قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا او دې ته یو نقطه ته بلې وګورم على ان ياتوا بمثل هذا القران ايت چې نازلې ده ټول قران موږ ورینو نازلې ايت چې کله نازلې ده ټول قران مکی دي ايت مکی دي دا سوره بقره کې برات یو ټکی وین بعد خبرې ما قصدن پریخري بعد می قصدن پریخري سوره ستاوي آیت ستاوي اما پریخري ربات می پریخري ربات کې د علماء له اختلاف دي ام می قصدن پریخري چې خبرې دي نشي ابا مخکې راشي ده دا ټکی بم درته وین بعد یو په سوره مدني بعد آیتونو پکې مرکې وي مجموعه د سوره اکثریت د سوره یا اهم مضمون د سوره تک تلې کېږي غون سوره یو ځای کې نازل شو مکی شو غون صورت بعد الهجرت شو مدنی شو اکثریت قبل الهجرت شو مکی شو اکثریت بعد الهجرت شو مدنی شو اهم مضمون اهم تبرادی ان شاء الله تبا نشاندہی بکو وقت آئے کے گرانا اهم مضمون قبل الهجرت تے اهم مکی دے اهم مضمون بعد الهجرت تے مدنی دے دعوہ قبل الهجرت تا دلائل بے مدینہ کی دعوہ قبل الهجرت تا دلائل بے کم دے بھئی مدینہ کی بھئی صورت مکی دے دعوہ بعد الہجرت تا دعوہ او دلائل حجت الوداع کی دے مکہ کی دے مدنی دے حاصل لما سلیس شو دا آیت سا دے دا خیر جملہ موتر دا دا آیت مکی دے قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن نو دا غی وقت کی چبیلہ خطاب ورکی دا قرآن دیر ہی سنر نازل لگا نازل پورا قرآن ندی نازل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات بيم خواندو نو دريم نمبر سوي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله أو تاسو ته پته ده چې سورة کې تنوير د تنکير تقليل لپاره ده سورة کوثر ټولو کې راکوټي سورة دي ادي مثل جوړ کې خواندو نو بل فليأتوا بحديث مثلهم لا كم ذكر فليأتوا اشتكر بل دي راغلي دي وجه نبي پورا آيات متحدى به دي نمنا دي دا خطاب چاہتا دي وان زان پوئي كا دا خطاب اغي خلق و تاو كي ردين لك مخي امرا والقيس او لبيت غن دي خلق دي شو دا خطاب دا اشنغر پختانو تا نده دا خطاب دا اشنغر پختانو تا نده دا خطاب دا چار سدے خونانو تا نده دا خطاب چاہتا دے دا امرا والقیس او دا لبید غن دے خلقو تا دے آگے خلقو تا خطاب دے چی نظم او قصیدہ بے جوڑا پلا دا بیت اللہ پا دروازہ بیٹھا کوالا بردی پشان جوڑ کے دنیا خلق بہا جو عمری لڑتل ہوتا بے قتل نشی جوڑو آگے خلقو تا خطاب صبر پیسے غیولا گولی کربونا و کربونا و دا خطاب سر پا دے دا
خطاب دې لپاره دې دې جوړ کړ یو نقطه باندې کوي کا کدی بل فرض جوړ کړي وي ور د دې د معنی لیک سوچ کې کدی بل فرض یو رکوټي صورت د قران په مقابله کې جوړ کړي وي نبی په پتا لګي دی وا چې تا جوړ ته معلومي کیدا چې دا د پیغمبر جوړ کړي دی تا جوړ ته معلومي کیدا چې دا چا جوړ کړي دی د پیغمبر نو معلومي کیدا چې دا پیغمبر درو جن دی عیذن بالله ولی کدا کوم جوړ کا خستان جوړ دې درو جن دی نو د پیغمبر مقابله کې په تورو پنه زو او کړلا او دا پوره نه مقابله ونه کړې تورو ته محتاج شو جگړو ته محتاج شو سرونه پکې بیل دومره مضبوطه مقابله کې پوره نه ولې نه دغه مقابله د پیغمبر د نبوت درت کولو لپاره پیغمبر ختمولو لپاره او دا د قران د یو رپورټي صورت په شان صورت جوړول هم د پیغمبر د ختمولو لپاره دې جوړ کې شامل تاسو وایې چې دا مختلق دی دا قران ځان جوړ شوی دی نو دین انسان تر کوم انسان دین عربي تاسو محرم دین فصیح دی تاسو فصحا بلغای دی هم د مکی پیداوار تاسو د مکی پیداوار یې تاسو جوړ کې که تاسو جوړ کې شو بیا با عیاذ بالله دی پدرو وي ولی ذکر د کلام دی تاسو د دد پشان دی تاسو جوړ کې شو د دد کلام دی جوړی کې دی مثال د خدای نشو کنه تاسو جوړ کو کدی جوړی تاسو جوړ کو کدی دا ودانه بوت کی تین کولی شي ته دروغ دی نه پدا دا وا بیا عیاذ بالله دی دروغ دی جد دیگه قط حکمت دی که دویره کوٹی سورا جوڑ کنی وی پتا بلا گئی دیلی وچه رسول اللہ مبارک و شنو پیغمبر نده دی خپل جوڑ کنی دی اگر دی بلا خپل جوڑ کنی دی خپل جوڑ کنی دی اگر دی بلا سلیم خپل دقا سی جوڑ کنی لیکن دوی جوڑ نکلی شو سرا دینا چی کم او صاف در رسول اللہ مبارک ظاہری و پدا مخلوق کی اگی کی مشتا فصحا بلغا عربیان نصر نظم باندی قدرت رسول اللہ مبارک و شاعر نہیں کہ شاعران او سوئی دھمکی ورکائی فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة دمكي ورته کې خر بچو خامخا جوړي چلو کو جوړ نه کو اور کې منډا وريادعو شهداءكم شاعران فلاسفه ملاحدم نظر مرګري کې یمن مصر شام نام خلق را وړه میټینګ بو کې پارلیمنت جوړ کې شورا جوړ کې کو جوړ د سره نه شورا شتا نه پارلیمنت شتا نه شعرا شتا اسو نشتا یک تر حاله گیا فدعو شهداءکم من دون الله زه پارلیمنت شورا شعرا بلغا فصحا یمن مصر دوري وک خلق ورن کې جوړ کې جوړ نکړل لرګي در تلسم دربو چل ترغیب ورکې چې خامخا جوړ کې در جوړ نکړل نکړه نجور نبدش جور جي نشي هيا وبكي پاس دي الفيل مل فيلو الفيل مل فيلو له زنب وبيل وخرط من طويل خدای تا ګورا تک بندي تا ګورا او قران تا ګورا ته پوي کی په خبر نفصاحت ولاغت قران شريف دیتا سویل کیږي دلیل بلاغي اعجاز بلاغي بلاغت و فصاحت دا قرآن سے کر دے تب رازیو سے انشاءاللہ تو پتہ بھی لگے گی نن نبا شروع شی انشاءاللہ علیہ فاتحہ کے تو فصاحت و بلاغت بیان پر شروع شی دے کم التفات تے پکے پا قرآن حکیم کے کم دلائل دی ورسارا کم تخصیص بعد تعلیم کی کم فیلی دی پا قرآن شریف کے کم طریقہ را تعلیم دی پا قرآن حکیم کے کم احکامات تی پکے کم عقائد تی پکے کم نتیجہ خلاصہ دا غینا مخ کی تفصیل دا غینا مخ کی اجمال قرآن شریف کے کم ربط تا آیت دنوں پا ما بین کے دیشی اگا نحو و صرف و معانی و اپرین او اگا صنع دنوں دیشی جو دایا دیر نمبر باو پسی لارشو اعجاز علمی اعجاز علمی قرآن حکیم چی دکم علوم مجموعہ دکم علوم دا سبل سو دیشی جو اعتبار دا بلاغت و فصاحت موجودا او پیتے بار دا ترنن پوری حضرت یو نقطہ پو وقتی نہیں کہی رشوا ترنن پوری دا دنیا فصحا و بلاغا دا قرآن شریف پا قواعد و نحویا و صرفیا و او دا بلاغت اعتراض زحیران پا دی مولانا سے چی تیس سال
د رسول الله مبارک زندگی کې قران نازل غورا خاصو جوګه په دې 23 سال کې رسول الله مبارک جهادونه څومره کړو څونه مصروف جون په جهاد کې غورا خوښ کوا چې 23 سال کې د بیبيانو فکر د معاش په دې 23 سال زندگی کې د صحابو حفاظت په دې 23 سال کې زندگی کې د صحابو حفاظت څوک دا کوونه ورته په دې 23 سال کې د جغرافیادی حق جغرافیادی سرحدات په حفاظت په دې 23 سال زندگی کې جغرافیادی حدود زیاتول چې سلطنت اسلامي نورم دي څومره مصروفیت څومره مصروفیت سره ده دینا قران کې څومره ډک احکامات یو شی په ماتو کې پد دا باندې کله کې کېږي عقاید ټول پکې تکرار نشته او اعمال ټول پکې دي تکرار نشته معاملات پکې دي سړی مرشد د میراث احکامات او هو دا پکې شته نظام شخصي نظام اجتماعي جنب سنگ تیرے نظام سیاسی دو منس کی جگہ لڑا لے فیصلہ بولے سنگیں گے قتل اسے فیصلہ بسنگیں گے زناو شوا اچھا ذات کی لوٹ شو آخر فیصلہ بسنگیں گے اور بیادہ ہر فیصلے حکمت دونا زنا کی سرو گواہان والی دی قتل کی دو والی دی زنا کی رجم والی دی قتل کی سر پرے کول والی دی اللہ ہوا زاند اللہ تکرہو نشتا اگر نفس بور پسی لگ نورم لڑ شو جهادی احکام کو خدای سره بس یک جوت کړي خدای خاوند مې په جګړه راځي سبکه والله تي تخافون نشودهن فعذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن ورپسې دا لو الحكمين ولا مقرب یعنی پورا نظام زندگی دا خدای د خاوند په منځ کې پورا نظام زندگی دا پلار او د بچو په منځ کې پورا نظام زندگی وقد ربك الا تعبدوا الا یا په بل ور دینه صاحب یعنی په دغه دو دریو آیتونو کې پوره نظام ژوندۍ ذکر کړل پوره نظام ژوندۍ ورپسې نور په لقمان په سورۃ لقمان کې دا ولې دینه مطالعه ان جهاد اعلان تشریک وغيرها حاصل ده دې بچو سره ژوندۍ لقمان نه صحیح وګوره بچو سره ژوندۍ څنګه گاونډي سره ژوندۍ به څنګه عام مخلوق سره به احسان او سلوک څنګه خوب بدی سنگئی بی خبر سنگئی اعمال بدی سنگئی اخلاق بدی سنگئی معاملات بدی سنگئی قانون بدی سنگئی غصہ بدی سنگئی دا غصی حدود بخی صبر بدی سنگئی دا غی حدود بدتا کئی عبادات بدی سنگئی ممکن ندا دا بندہ نچی چیش زر پارلیمنٹم پا دیرش کالا کیچے دا پیغمبر دمرا مصروفیات ہم تیو باسے د جګړو وغیرہ او داسې نظامي ژوندۍ دنیا لور کې چې تر قیامت پورې صلاح العمل دی صلاحیت العمل لري پټې دلته خو به قانون جوړ شي قانون به جوړ شي نو سبا به بل پارلیمنت راشي دې بچی دې کې نقص دی خامی د ترمیم پکاره امېټمنت امېټمنت ترمیم پکاره لا جوړ باندې جوړ باندې چې هلته به منسٹر د قانون لا منسٹر پیش کی پرچی بخوری کی پارلیمنٹ کے قانون جوڑ کو نو کابینے قانون دار جدل تا قانون جوڑ سی کابینے پاس کی کابینہ پاس کابینے نمخ کی ماہری نیو گوری چکی کم قانون کی دوی جوڑی لاول داغی نمخ کی ماہری چکی ماہری نمخ کابینے تلرس اگر بھی باس ہوگی کابینے نمخ کابینے تقسیم سی پارلیمنٹ کی ہر یو ممبر تا ممبر سوچ کری چی اوہ کٹا کټا ته خو یې چې خزا کده د بوار کسب وتا کو باندې باندې څه لپاره اذا خرج د حقوقو تحفظ راشي دې لپاره باندې چې عمر تا چې خزر د بوار کې د خود د حقوقو خیال راشي خزې حق به حاجی بل پکې هغه زینا ترمیم امټمنت پولی کې دا خطا دی چې خطا دی خطا دې سره نور فساد پیدا کیږي ولی فساد پیدا کیږي یو کس خزې لډب ورکو خزې په رپورټ وکړو هغه لاړه دغه اولاد ده دوه شپې غریب په اولاد کې تیرې کړې او درې ورځې په دوه ورځې په کور ته نه دي دوه ورځې په کور ته اولاد دي هغه له پرتې کور ته راغې خزې ته دغه سې لاسونه په ډوډې کې خاوه لډب خو نشم درکړو په یو کې خو مې دوه شپې تیرې کړې په یو ډب کې او کبل مې درک بیا بس کوم
بیا به دوش پیته روما دب خونشم در کوله وزاح داسه باوکم که طلاق بدر کم دری طلاق دی دوله ورکلوی دب لار کرا خده تا حق ملو شد که کورتا باشوائه دقل مطانی خده لحق ورکی کور دی بلار وان دب بنا ورکی دب سرخو یو دو سلور منتر غذر اوبراوشی ختمشی خبرا اخیر که خود طلاق برات باشی بچی بسنده در انسان قال ما یو ذاکی ہوئی میں آلتے پا یونسٹو کالجونو کی پا تبلیغ پا مندیو لگونا پنجاب کے کہ یونسٹو کالجونو کی پا تبلیغ سے روزے ندیک اگر تیر دنیا مفاسد پکی دی نو میرا تبلیغان خلق دی خدای و سر مدد کئی جدا کم سوی خزی لڈبور کی دی پا کم خواد دی سے روزے لا بللاری نشتا کم خواب دی بللار نشتا پولیس ورته وی جیل کې د چمنا نه خدای ته وګورنه مال جمعه تر راځي زم زوز دلا دا جمعه کې پرې ده کدی ټینګې نه هوټل ته دی خرچې کیږي نو پولیس ته وی بس ما پرې ده بس طرف وګه کوم درې ورځې بعد خبره مې دې پوره کولا چې قانون انساني څومره ترمیمات دا زمونږ د 1973 آئین چې کوم جوړ شو د علماء نه درخ آئین دې ما کتلې مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دلاسہ ہوتے دی تا مولانا یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ دلاسہ ہوتے دی تا مولانا غلام غوث ہزاروی دلاسہ ہوتے دی تا مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ دلاسہ ہوتے دی اہل حدیث علماء بریلوی حضرات علماء شیعگان مولانا مودودی در میتو فیر در طول پکی موجود دی اور بیرسٹران دا غزمان دا سے وہ لکلا دا سے وہ کلا چی چوٹی کی وہ کلا اگی دلاسہ ہوت لیکن تر اوسه پورې پکې سو تر امې وشو ولله سماته یاد دي غالبا چې نورم پکې وشو دا 21 تر امې 21 تر امې پکې وشو لیکن قران حکیم داسې نظام حیات او قانون دی ټول قوم د پاره یک سان ټول قوم د پاره او د ټول ازمنو د پاره یک سان ترمیم نه کړی کدا انسان کلام وي د انسان کلام د انسان په قوانینو کې دې به ترمیمات راځي د کې به خامخاسته ترمیم ته ضرورت پیښې دي او دومره لوی د علوم و خزانه ده چې تاسو زره تفسیرونه ګورم نو حیران شم زه حیران شم چې رب العالمین د طالبان ته څو وایم اختصارات نو هغه کې به اختصارات نو هغه کې به اختصارات نو ضد د مطالعی په نسبت به اختصارات به خدمې بیګا دومره خوان مال راکړه چه بیگا 12 بجے زود شو 12 نو 3 بجے بیا پاسے دا ټول وخت په تفسیر کتو کې تیر چې خو پسه کې تیر شو په اختصاراتو کې چې خدای پاک د دین سره چول وایم کې طالبان ته بس سمه ما کله ټول خبرې کوم چې تفسیرونو کوم لیکلې دي خو زما په خیال کې فاتحه باندې با 15 کال ولې یقین پا خود ہے وکچی دینا پی زیادی دیگی کم چی سزانا نا کم چی مفسرین بھی کم زکا آگئی نکتو پسی بگر دی بیا گیا آگئی چی کمی نکتی بھی دی ناکی پسی بگر دی بیا او افغانی سے افسو نماشی شپک پی دی نخ پی دونا سنٹی میٹر اگدہ دا نو سنٹی میٹر ستا ہوئی نخ پکی خمون دی نو خم ستا ہوئی نخ پچی بیا لگتی نو لقید الحرکت فسو قسم دی و دا حرکت و دا سکون سا پرق دی زچے پی دی خدا خدا ختم دو والا علامہ افغانی او زه قتل یو زمون دی ګړې تا دی ګړې کې ډېر وی علماء په هغه زمانہ کې او د مولودونو شوق په خلکو کو خلک بلاتل چې لار نو خلک وي چې دا مولا اجنبی راغې دی په زمون د دې مولیا نو مخ کې سو وي زمون خو ډېر وی وی علماء دي دې مخ کې بده سو وي هغه خبرې وره دي نو په خوا مت تقریرون له علماء عوام په شوق راتل ډېر شوق سره په خلک کې ناشته ده مجھے علامہ افغانی کیے ناستو ناکھو خبر کو خبری ہو رہی دی ویدر تقریب پا آیتو کم کپا جملو کم کپا کلیمو کم کپا حرفو کم دیو بڑا آواز ورکو وی مولانا سے پا حرفو کا وی خنون نپنون شورو شو دا کب نم دیو دا کبانو قسمونو دا بحری حیواناتو دا بریو فلان فلان پکیش شورو شو نو بیا پکی تنو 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 نو سبا بانگی ہوئی
چې سبا باندې وي وی بحث خو پکې ډېر زیات اخلاص نشو خو ذوال قلم و ما يسترون ختمې علوم مجموعه ده ما د خپل ورېدلې دي په مکې مکرمه ته لاړم یو سړی دعوت کتابخانه ته بوتلم وی ما چې وکړل یو شاد کتابونه پراته دي هلکه دا کتابونه تاسو په یو نه یو شان پراته دي وی حضرت دا یو کتاب دی ما وی دا څه کتاب دی وی دا قرآن شریف تفسیر بس ورنه سو سو جلدو کې حدائق ذات وبحجه تغیر حدائق ذات وبحجه تغیر نو وی ما وی چې تراشه دا اخیری جلد خو افغانیم کړ اخیری جلد ګورم کسی لیکلی یا اخیری جلد میرا وا غشتو ما وکړل هي کسی لیکلی چې ما کم فهمه طالب العلم دا قران حکیم دا پټه نه خدمتونه خدمت وکړه الله ته قبول کړي ما وی چې تک کم فهم او طالب العلم کې غمولا بلا سي دا قران کړو امام رازی وګوره چې ځان استل کړی او دا تفسیر کبیر متعلق علماء لیکي چې هر څه پکشته خو تفسیر پکې نشتا دي تفسیر کنه هر څه پکشته خو تفسیر پکې نشتا ځان له پکې لګیا نو د روح المانی ځان له خپل طرز دی دا ننور علماء ځان له خپل طرزونه سره حیران شي نو زه تاسو د پاره په دې نیم لګیا چې هغه د ټول بیا کوم په دې لګیا ما چې زه څومره اختصار وکم چې وخت لګ دی او کار پکې دی دا قران حب نه رسول الله انتها ته نشور ته دي دام د الله دې کرم دي چې زمم وقول ته کتلې دي او په هغه اندازې قران نازل کړی دي کله خپل علم په مناسبت دی بیا په پیغمبرانو نه کوي دي دا اعجاز عيد مشه دریم نمبر اعجاز حفظي اعجاز حفظي دا بند کلام محفوظ نشي پاتې کېږي دا بند کلام محفوظ نشي پاتې کېږي حتی دا رسول الله مبارک کلام محفوظ پاتې نشو وضعي پکې وشوي تحریف پکې وشوي وضعي پکې وشوي تحریف پکې وشو ولا موږ مرتو څه پورې حیران تفسیر جیلانی دا عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه کته د دې سره علم ته حیران د دې سره علم ته حیران کوم چې خدای دې له دې کوم علم مو خو شو پیو علم حیران خدای دې دې سره تو نه علم دې یو نقطه مې پکې ولې دلا هغه ولې کړي دا تخلقوا باخلاق الله او صبر به ما مې کې دا پیغمبر حدیث دی په تقریر کې مې ویلې ولې کتابونو کې مونږ ذکرې تخلقوا او هغه ولې کړي حدیث دی او چې تحقیق تخریج والا کم کړي دې مدا سفیان ثوری مقوله ده حدیث دی او صبر ما ویلې دې په تقریر کې نبی علیہ السلام فرمائے تخلقوا باخلاقی مضبوط سکو تاسو بوئی گئے پا خبر تخلقوا باخلاقی حدیث نے قبا قولی سبیان سوری سمرا وضعی فا حدیثو کی شوی دی سمرا امام احمد ابن حنبل امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور سرا بالمحدث المشهور محدث زهره بن علي يحيى بن معين امام احمد بن حنبل ده يحيى ابن معين نوايخه معين خطا معين بفتح الميم لك ابن نجيم خلقوي صاحب ده بحر ده خطا ده ابن نجيم ده ابن نجيم يا ابن حبان حبان خطا ابن حبان يحيى بن معين احمد بن حنبل موضوع موضوعات الكبرى كي مولى قال لي كده البلا رتيو جمعه توخت جو عارف لگے تقریب کون تھا وسر واعظ تقریر کی بحدثني احمد بن حنبل سمعت احمد بن حنبل سمعت يحيى بن معين ده حديث بن احمد ده يحيى بن معين نورد احمد بن ما يحيى بن معين توخت ده حديث تا تیار دي بيجن نه بيجن دا شری پیجن والله کی پیجن تی پیجن لیدې من پستر کونه دا حدیث نه پیجن او شری په حواله ورکې
واعظان چون جلب بر محراب و منبر میکنن، واعظان چون جلب بر محرام و محراب و منبر میکنن، چون بخلوت میرون آنکار دیگر میکنن. چه سری وعظ و تقریر خلاص کرد من ورلو ده حدیث جان اوری دلید ده احمد ابن حنبل ده چه دونه دیو ده چه ده یحیی ابن معین وی مچه خدا احمد ابن حنبل ده یحیی ابن معین ده تاخده بی خوب آسا نخو موتا چه ده مخی لیده نمو تا ده حدیث وی لیده نه ده حدیث پیجه بجیر ده چه سالی مالا مده شوه بی دمرا واعز پالی فلامو بی واعز پالی فلامو اوازو که مقتدیان رو گرده طول خلق راغون کل یو دو دروغ جن را غلی دی طول مقتدیان راغون شو دو دروغ جن پا دنیا کتی او احمد ابن حنبلی او پا دنیا کتی او یحیی ابن معینی ما سرد شپار سو احمد ابن حنبل روایات تی هر یو دبل نجدا دی او ما سرد دمر متعدد یحیی ابن معین مرویات تی هر یو دبل نجدا دی او مقتدیان تی و هی احمد ابن حنبل وی لم په وسط اخبیو وسته د پیغمبر روایت د تحریف نه د وجه نه محفوظ نشه چې په انسانانو کې فصیح ترین او بلیغ ترین شخصیت تحریف وشو وضع پکې وشو تبدیل پکې وشو تنقیص پکې وشو زیادت پکې وشو لیکن قرآن تر ننه پورې محفوظ پروت دی نه تنقیص شو نه تزیید شو نه تحریف شو ولی الله وی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ دا نور تفصیل دی کنه نور پکې وعظ دی ابا پرید اعجاز حفظی کدا دا کلام دا بندوی نو دا با محفوظ نوی دا کلام دا اللہ ورپس اعجاز تاثیری اعجاز تاثیر تاثیر دا قرآن شریف دیر زیاد واقعات تی پکی مش نمونه خروا و اذا سمعوا ما انزل الیک ترا اعینهم تفید من الدمع من معرفو اثر کئی که نکئی تفید من الدمع او قرآن کی برست رازی نبی علیہ السلام طائف تا پیریانو سر شپک کرتا ملاقات شوید او دا جنت مختلف نظریات والو ایکی بتفصیل کون چه دا کمو مشرکانو دا بل کمو ادی بنور سا قائدو دا جدا جدا ہے چه طائف تتی بطن نخل مقام کے دا سار منز کئی نو نبی علیہ السلام پاکی تلاوت دا قرآن شریف کئی نو پیرانا پیرانا پا طلب کی روان دی دا قرآن اگر دا قصد رازی بسورو دی جن کے نو چه وگی کی خود ورطا نو چه منز خلاص چنو ورل پا نبی صاحب من ایمان رو قرآن شاهد دے کہ قوم ترا قوم تسوی انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احد مشرکان ہو دا لن نشرك بقرین دا قرآن تاثیروں کو کبھی نہیں او دا دنیا مثالوں نے دیکھنا ولید ابن مغیرہ یہ اسو مثال در کو ولید ابن مغیرہ دا پیغمبر سخت دشمنو دا قرآن پوریدو مسلمان شوئے ولید ابن مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر سخت مخالف و دشمنو بس مسلمان شو دا قرآن پوری دو بند دی نظر ابن حارس نظر ابن حارس دا قرآن سخت دشمنو دا پیغمبر سخت دشمنو او دا قرآن پوری دو مسلمان شو دی او بل بلار شو طفیل ابن عمرو دوسی طفیل ابن عمرو دوسی یمن والا چراغ ایسا یاد رتا ستا چې د مکه مشرکان ورته وی ګورې دلته یو سړی دی او زبردست ساحر دی او که داغه خبره دی عوام غوږ لر وړه نو ګورې خرابې دی نو وکه مالک کې خبره وکه مالک کې خبره چې دا خبر را باندې اسې نه چې دا غیر اختیاري ور بلې ولې نشه بیمار نشه اتفاقی د پیغمبر مبارک خبره یې ورېدل مسلمان شو تو فعل ابن عمرو دوسی او لږ مخ کې لاړ شو حضرت عمر رضی الله عنه سره وجه مسلمان شو روان در رسول الله مبارک مرک پسی او توره اوچه تکرلا وی تاسو لده چل نرازی بود آقا سر بدل اوز دی میدان تر آوان لار در رسول الله مبارک مرک سر مرک پسی او در قرآن پا اوریدو اللہ ایمان و نسی مشورت سدا او یو نکتب را تویم چراغ نبی علیہ السلام تا
نو پیغمبر مبارک ته اطلاع رسیدلی و چې عمر د مرګ پسې راخدای دا رقم د چې کله ورننه و صحابه ویغه د سیف را دې خوښه دې خوښه رسول الله مبارک ورغه د قصیدې دې نه وی وی کپهن یې ترغلی مرحبا وته او کپه غلط نه ترغلی د دې پتو له سر و دی وجه نه خصال حضرت انس وی او صحابه وی چې ما رانا اشجع منه د رسول الله مبارک نه بهادر باندې دې انا کې خلک رسو کېږي وی او عمر نه چاته پوسو کو وی چې د رسول الله مبارک لاس ته گریوان ته درغه کیفیت دې سو دا نو د ناشنا سوای وی چې لاس گریوان ته راغه وی قسم د الله په ذات د سر د ویختونه نوب پورې خپل راو به او کم جلا لفظ جلاله کم جلا او نور چې د باطن کې محسوس او دا غي قابل نشم دا به باب د تاثیر کې راځي ان شاء الله العزيز دا به تعالی ته ان شاء الله نو پس نه تر راځي د اسلام صحابه خوشاله چې الله اکبر نارو لګی دا نو حدیث ته ابن ماجه دا مفهوم وي ابن ماجه کیسه دي استبشر اهل السماوات باستماع عمر استبشر اهل السماوات باستماع عمر زب خپل تعبیر وکم یو بل تر غلا وتل مبارک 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 ابشر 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 السلام مسلمان شو دا سره تاثیر له وجه نه رښتیا وای دا بند په کلام کې داسې تاثیر کی دي شي لکه قران کې دي څومره دا اعجاز تاثیر دي د دې ډیر زیات مثالونه دي قران وای زب سوې قران لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تو ده تاثیر دی ده تاثیر دی او قرآن سوئی انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم سنگه دی و اذا تريت آياتهم آجی زادتهم ایمان اذا تليت عليهم آياتهم زادتهم ایمان تبل مثال تا تاثیر یو ډیر ناشنار تبل وی اعجاز تاثیر زما خپل کلام دی په بل خو باثر کوي خو که بالفرض ما دروغ جوړ کړو په ما باثر کوي نه زما خپل خبره په ما باثر او چې بیا مې دروغ جوړ کړی په ما به اثر ونه کړي او قران د پیغمبر مبارک په ذات اثر کړی قران د پیغمبر مبارک په تاخير ګورا یو خو تاثیر علی الناس دی یو تاثر من القران دی حضرت زید ابن ثابت وای وی قران نازلیدو فخذ د رسول الله مبارک زما د فخذ د پاسو به دومره زور راکو کادت فخذی ان ترضى کادت فخذی ان ترضى قریب ہوتے دمارو مات شیئے او عائشہ صدیقہ سوئی نشبی بیدہ قرآن تلاوت کو وَلِجَوْفِهِ عَزِيزٌ بِذَّا وَلِجَوْفِهِ عَزِيزٌ كَعَزِيزِ الْمِرْجَلِ سینے بے خوٹکار کو کٹوے چی جوشی او دمرا اگت قیام بے کو حتی تورمت قدماہو حتی تورمت وفی روایت تفتورت قدماہو حتى تورمت في روايه تفطرت قدماه بنفسه الذي تفطرت بعد ما مشكال تاسو ته ویما خیر دا ژوند وکړي برته وې اگر چې دې ما ثابت ني مو ضرورت وي چې تورم خو راځي د طول القيام د وجنا لیکن تفطر څنګه راځي دا به هر کې بل اشکال لا تورم خو راځي چې سړی قدرت کې په پرسي تفطر فطور په پښلې دل خو نه راځي نو بعض العلماء وی چې دا دراوی غلطی او فلان قران حضرت تقبل مشاهده وی نو موږ په کور کې زموږ یو ترور دا ډیر زیات عبادت کوله ډیر زیات کزه د توی هم دا غي عبادت نو بس بل شان بندر نه خدای نه عبادت نو دا کثرت عبادت توجه دا غي په چاو دی نو ډاکټر لمه بوت ډاکټر لمه دی مصیبت هغه چې ډاکټر لمه دی ڈاکٹر کور تا پر آوستون تکلیف کی گئی نمانی
ډاکټر لمه په څه طریقو طریقو په پردو کې بوتلا ډاکټر او کتل ډاکټر وی چې دا پیوري چاو دي چې شنو کل اس بیماری نشتا مې شپ دا د قصې ولاړې عبادت کوي او ناشته دا دغه وجه ده ته به دا مهرباني وکړي چې ته په پکټ کې سم لښبي وکړې ته ګرنده پټ کې او کدا قصې لښبې وي ځان دي عبادت ته پاره درته کې نو زم ما تجربه خبره واضحه شو چې د طول القيام د وجه نه کله سره دي شلیدل پرسو ورم سویلن کی وتا وای او غینا پس بیا شلیدل نو دا د پیغمبر مبارک وجود اثر او هغه نور خبره مې ته وې چې سترګې مبارکې به پرسې ساګانې به غټې رښتې او خولې به بدلې ان جبینه هو د تفصدو ارقا نو چې دا قران د الله کلام نه وي د رسول الله مبارک وي او بیا دروغ وي لکه دا پیغمبر کلام خپل وی دا خدای نه خو بیا دروغ وي کنه مختلف وي نو دون اثر به کده کم دی خدای د رسول الله مبارک وجود دون اثر کوي او په کوم سالو کې به سوچ کاری وکړي ناس یو وحی بر الله بغیر د قصوا وي دا تاثیرات خدای په جسد مبارک دا اعجاز د قران معجزه ده دا خدای کلام نه وي د پیغمبر وي نو بیا خو ظاهره چې دروغ به کنه دا ما کلام دی او الله ته منسوب کوما یو بل تاثیر پکې نه یو سو پکې نور هم دی خو ما په خیر پرې وکړي خو یو سو وجه دا اعجاز نور هم شته پرې وکړي خو بل یو مسله ده خو ما په خیال او ما یو مختصر غونډه دی څه زه خو خېنه دا یو په مختصر باندې نه خبرې ډېرې پکې یو سور کې زموږ درې سره د خبرې شته یو درې سره دی یو راپورټ باندې مبحث دی د تفسیر او د تعویل په میاس کې او تفسیر معنا لغوي اصطلاحي غرض غایا زما په خیال کوې منه کنه که بس کوم څه یې درو مانوس بس کوم هم دې کتنګي غینه پدې دغه پدې اصول او دا مبحث به وایم دا به وایم دا د کی په فائدہ راشي چې دا به لږ خلاص شي نو په ټول وخت تفسیر تشي ښه تفسیر څه ته وایي په لغت کې په اصطلاح کې او فرق غواخو د قران خبره ما کړی و مې د قران خبره کړی و دا تفسیر کو تفسیر څه ته په لغت کې په اصطلاح کې او مل فرق بین التفسیر والتاویل بس دا دوه ټکي وایي تفسیر د فسر نه ماخوذ دی په لغت کې د فسر نه ماخوذ دی او دا خبره ذهن کې واچوا چې فاسین راکې د کشف او د توضیح مفهوم پروت دی فاسین را برابر خبره کفی مقدمه او کسین مقدمه فسر یا سفر فسر یا سفر خوچ فاسین راوی یا سان سین فیرا دیکی بدا کشف دا توضیح دا وضاحت مفهوم پروتی لکه جن جیم نون کی دا پتوالی مادا دا جیم نون پیریانو تا جن ولی ہوئی سرمونا پڑتی جنت تا جنت ولی ہوئی مونگا پڑتی جنت باغ تا ولی ہوئی انو کے پڑتی جنین بچی تا ولی ہوئی خیٹا کے پڑتی می جن دا اس پہ ٹو بیتا ولی ہوئی سر پہ پڑتی جنون لیولی تا ولی وی وی دماغی پردہ کی بندی پڑتی یا خیفا دا امور دا پی حقائق نا پیجنی نو دا رنگ فاسین را یا سین فیرا دیکھے کشف سوے ما توضیح وضاحت تپکی پروتنے دی وجہ نا قاروری تا تفسیر وی قارور اگا شیشی تا وی جدا مریض اگا گندگی پا جوا چاو دا غین اگا تبی معلومی مرض معلومی اغا شیشه دوری اقارورا لأنه یکشف منها حال المریض لأنه یکشف منها ای یعلم منها حال المریض قارورا که اغا تفسیرا و دی تفسیرا دا گندگی پکی واچه اغا آیت انسان بول نو اغین معلومات که چه دکتی جلی بیماری اپلا که بیماری شتا که نشتا او گوره سین مقدم بکن و الصبح اذا اسفر ورسل مقدم شو الصبح اذا اسفر اي والله يوجد شيء ده معنى لغوي ده او اصطلاح كي تفسير ستوي نو صاحب من پدې کې
علماء مختلف تعریفات کړی دي علماء مختلف تعریفات کړی دي حضرت او تعریف دا د ټول د پر ان شاء الله جامع دي توضیح کلام الله تعالی توضیح کلام الله تعالی بقدر الطاقة البشرية هي علاقة الطاقة البشرية توضيح كلام الله تعالى بقدر الطاقة البشرية وده كافي دي بعضه بقول التوالد كده دي بعض الفاظ جدا ذكر كده دي وده كافي دي ده الله ده كلام وضاحت كول تفسير دي دوي خب بقدر ده طاقة البشرية ده زكا بما كي پورا توضيح ده كلام الله صرف توضيح كلام الله مكو نبيا بل اسو كم تفسيرو نقلشي بحسب الطاقة البشرية يا بقدر الطاقة يا علاقة الطاقة البشرية موضوع سجيري آيات القرآنية موضوع التفسير سجيري آيات القرآنية من حيث إيزاح معانيها قيد لغوا من حيث إيزاح معانيها قيد لغوا ولي كموضوع آيات القرآنية من حيث الكلمة والكلام يعني في موضوع قردي بيان من حيث من هذه الكلمة والكلام ده چه موضوع بيا بوكر دي عربي كلام دي كنا نحوي صيغي بيتي بار سرا ده صرف موضوع بوكر دي قراءت او ده تجويد بيتي بار سرا قراءت صحيحة و ترتيب بيتي بار سرا ده تجويد موضوع بوكر دي من حيث إذاح معانيها غرض ايسا شئ دي فهم ده كلام الله غرض ايسا شئ دي فهم ده كلام بعض علماء والعمال به دي كيخ وقا غرض ثاني دي يا للعمل به لكي واخا غرض ثاني لك بقي لكي ولي كيف بقي خبر باندې پوي شوي بعد علماء نور اغراض ویری دي سعادت الدارين فلان فلان واخا ټول اغراض ثانوي دي اغه ثانوي اغراض اغه چې نور اغراض تعالی مخې نه راځي په کتابونو کې اما کوم اغراض وی ثانوي بدا کافي دي بس یو رکوټ ټکی تفسیر او تعویل کې څه فرق دي تفسیر او تعویل کې څه فرق دي سو خویدا مترادفین دیس پر افغانستان امام راغب اصفهانی باندې حواله ده د لغت و امام امام راغب اصفهانی به اس فرق دوارو کې نشته مترادفات دي او بعض علماء فرق کوي تفسیر په لغوي معانی کې استعمالېږي تفسیر په لغوي معانی کې استعمالېږي ده لغة معنى ده لغة معنى حمد ستوي بس بلاش رحمن ستوي رحيم ستوي دين ستوي بس بلاش إن شاء الله نو التفسير مستعمليكي وچاكي فوضا حتى معاني لغوية وكي أو التعبير مستعمليكي فوضا حتى مقاصد وكي طب بس بلور بفاتحة كرازي الحمد معنى سدا معنى لغوية سدا نابا بهم او ده الحمد لله نا مقصد سده ده رب العالمين معنى سده رب سده وي معالمين سده وي او ده رب العالمين ذكر مقصد سده نو التفسير مستعملي كي پا وضاحت ده معنى لغوي كي او تاويل مستعملي كي پا وضاحت ده مقاصد كي دا يو فرق دوين فرق سده تفسير مستعملي كي بمعنى قطعي المراد قطعي مفهوم قطعي المراد كي اغا مفهوم كي قطعي المراد هكذا حمد معنى الصناعة باللسان الى اخره او تاويل وزنيات كي جاكي ترجيح احد المحتملين على الاخر ترجيح احد المحتملين على الاخر لك قروء تقروء معنى ذكم فحيد او ده قروء معنى امام شافعي رحمة الله عليك فالطهر تفسير وتنشوي لبدي معنى سبو تبعي تاويل ده حمد معناكم السناء باللسان ده تفسير شو ده تاويل معناكم فحيد ده قرء معناكم جاسرة فحيد ده تاويل شو نو تفسير اغا مفهوم چه قدعي المرادي او تاويل بزنياتو كي ترجيح احد المحتملين يا محتملات على الاخر يوشو بعض علماء بالفرق كي بالتفسير وضاحت دا مفهوم دوي تفسير وضاحت دا مفهوم دوي
تفسیر وضاحت دا مفهوم تا وی او تاویل استخراج دا نکاتو تا وی تفسیر وضاحت دا مفهوم تا وی دا مفهوم وضاحت وضاحت دا مفهوم تا وی او تاویل استخراج دا نکاتو تا وی دکلا روان دیستا سوکا استخراج نکاتو دی سرا مناسب دیو دلیلی قدوه مناسب یو بل لفظم دی تفسیر وضاحت عبارت دوی دی سرا مناسب دی تفسیر وضاحت عبارت دوی او تاویل وضاحت رموز وضاحت رموز اسرار رموز اسرار سياق سباق تفسير وضاحت جاء عبارت منطوق وضاحت عبارت اذا منطوق او التاويل رموز اسرار سياق سباق مفهوم داغي توضيح توي بس داخل اسرع يوتكي بغسر بل يوتكي تفسیر کے ماخذ بسی ماخذ بریسی تفسیر کے یو قرآن تفسیر دا ماخذ بسی قرآن لکه دا تاسو ته اوس انشاء الله خیمه اذا اهدنا الصراط المستقيم دا غیر تفسیر الله پاک خپل قرآن شریف کې کړی او ان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه اقرا تفسیر دا ماخذ یو قرآن دا شو دویم سنت در رسول الله احادیث سنت و حدیث کی کوئی فرق دیکھا اب رضی وزی کی ہوئے سنت احادیث رسول الله دریم اقوال در صحابہ اللہ اکبر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہوئے وی کماتا دا پتاو لگے دلا کہ زمانہ زیاد کوئی پا قرآن سرشتا نو اغی پوری بزن او خاغ پوری غلوم چیا می او خنیم لشو یا زیر نمیم لشو کماتا دا پتاو لگے دلا کہ زمانہ زیاد سو قرآن زدکلی والا شتا نو زبا اغی پوری اغی پسی پا او خا سفر کو یا زمر شم یا دا مفهم لشو ذكرنجي قول ده عبد الله بن عباس من قول لي ده قول ده عبد الله بن عباس افقه الناس في الصحابه عبد الله بن مسعود ده برازي ان شاء الله افقه الصحابه بوجه افقه الصحابه ايه بل كده بيقول افقه الامه عبد الله بن مسعود او لك خارجين تبو بشاغر دي بیا ابراهيم النخعي و داغه شاگرد بیا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ تو عبد الله بن مسعود شاگرد سوک شو ابراهیم النخعی او دا ابراهیم النخعی شاگرد سوک شو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ ضمنی خبرات اقوال التابعین اقوال التابعین لغت عربی دا به ان شاء الله دی طبقات او مفسرین او کې د تبع مخه د لغاتو د کتابونو بیان درته و روان دي لیک صبر کوا عقل سلیمه عقل سلیمه بیا په استنباط او اتحاد کې غوړی کار کی تفسیر کې نه تفسیر بر ممنوع دی رسول الله مبارک فرمایي کچا په خپل ر تفسیر وک اسوابن فقط اخطا دا چې کوم لکه عقل دی دا په استنباط کې اشارات رموز ربط پدې کې کار ورته تفسیر کې نه ربط رموز اشاره استنباط د احکامو هغه کې کار ورته رسول الله مبارک نوې اللهم علمه الكتاب والحکمه وفي روایت اللهم علمه التاویل دا دعاء ابن عباس لپاره کې اللهم علمه الكتاب والحكمة بل ايه سوي اللهم علمه التأويل وفقهه في الدين
ولا اقل ولا مضبوط كبدين کی چلی بدین پر اقل پدیرے دی استعمال ہوگی اللهم علمه الكتاب والحكمة اللهم علمه التأويل وفقهه في الدين دے ما خاص شو کم کم شو قرآن سنة و احادیث اقوال صحابة اقوال تابعین او لغت عربی عقل سلیمہ بس قدیب اخلاص خبران نور خبر بإن شاء الله سبب